अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو زم سمادان جوم او تاسو ګوري پاسون نیوز ګرانو کتونکو نن په اورینټل ماډل سکول کې د یو مړي روغه کېدونکې ده او دغه روغې له به موږ ورځو دغه روغه به تاسو ته ښایو دغه روغې چې کوم مشران راغلي د هغوی څخه خبرې ترې کوو چې دا روغه د چا وه او د چا سره وشوه دا څه چل شوی و د هغې ټول معلومات به تاسو ته درکوو راځئ زموږ سره بسم الله الرحمن الرحیم پدې کې به ټایم نه لې بلکې کدو وران شو نو تاسو به سمدستي روغه کوئ دا مشران دا روغه رغبت راوستل د دوترو په منځ کې دا دومره اهم دي چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم د مازدیګر لمونځ پس پرېښودی خو د هغو دواړو په منځ کې روغه رغبت راوستې ده چې د هغې رغبت راغی د KKK صفت زه په دې نه کومه چې الحمدلله هغه په کمپټیشن روان دي نن د ابو صفت په هر کلي کې په هر ځای کې بلې کوي په خپلو ټولو ملګرو مزید خبرې علما کرام وکړې خو بهرحال ما دا درې ایتونه چې کوم راواغستل د تنظیم مقصد هم دغه دی زه بیا ستاسو د ټولو شکریه د دې فریقینو شکریه ادا کوم چې دا KK کاروان تنظیم او د نور مشران او هغو خبرې ومنلې او زه د دوی نه نورم هیله کوم چې په دې اداره کې څومره مسلې دي او دوی په هغه کې خپل کردار ادا کړي د مولا خان چې الله په ډېر زندګي او ډېر صحت ورکړي چې هغوی داسې یو زبردست تنظیم د KKK تنظیم چې کوم دی دا هغوی روان کړی دی چې زموږ دې علاقې خلک اوس مثالونه ورکوي چې په کوکاري دا کوم تنظیم جوړ شوی دی او دې پورې علاقې ته سپارل شوی دی موږ دعا کوو چې دا د دې علاقې نه نور مخې ته لاړ شي او دا د نورو ایکسټینډ شي نن د کاروان دا میسج دی چې هغه که د مرام ملګري دي که هغه د جامبیل ملګري دي او که هغه د پاڼ ملګري دي یا د ثابت سوات ملګري دي نو راځئ وروڼو چې یو شو او د سوچ دا بدلون راولو بیا د عرفان خانم او راجا ټول په ما پسې ولګېده چې یاره موږ الله د رضا لپاره د معامله زموږ سره وکړه او زه په جیب کې هم بیا دا مسله وه زموږ KKK کاروان کاری کوم تنظیم چې دی هغو خاص کر کوثر خان راجا او عرفان اکبر صاحب په دې کې مخکې شو او هغو منډې ترړې ووهلې هلې ځلې وکړې څلور پنځه میاشتې په فریقینو پسې لاړل رالل هغو ته سوال مینت وکړو بیا چې کوم د عدالتونو د دفترو یا د بوټوار د ځای کوم کارونه چې هغو د دې لپاره ډېرې منډې ترړې واورې دي ډېرې هلې ځلې کړي دي د هغې باوجود زما دوستو زما د بچو زما د کور هم هغو خیال ساتلی دی د هغو تپوس پوښتنه کړې ده او هغو ته چې څه کمی پیښ شوی هغه هم کړی دی او په دې کې ډېرې هغو منډې ترړې والې دي زه د هغو ډېر شکرګزار یم د KKK تنظیم د ټولو ملګرو خاص کر یارس وروری چې د هغه چې کوم لاوله کې شرطونه او کوم شرایط ډېر سخت وو خو بهرحال موږ ته خدای پاک زړه موږ ته داسې کو چې لکه اوبه کو او مکمل شرایط یې وویستل او فی سبیل الله دا روغه وکړه نو د دې خو زه یم چې بدل په شکریا ختمېده ګران دي خو یو پېرې بیا د زړه نه شکریا ادا کوم او دا بل انور شیب چې دی نو ده هو چې دا دواړو فریقینو لکه موږ له اختیار راکړو اصل کې چې روغه په منځ کې څوک کوي چې د دواړو طرفه دې ته اختیار نه میلاو شوی نو دا روغه نه کېږي دې دواړو فریقینو ما له دا اختیار راکړو چې یاره تاسو څه وکړو نو بس چې اختیار یې راکړو نو خدای پاک هغه روغه سر ته ورسوله یو ځل بیا زه د دې ټولو مشرانو تاسو چې د هر ځای نه د جامبیل کوکارۍ دنګرام پاڼ بینګوره د هر ځای نه چې راغلی د زړه د اخلاصه زه ستاسو شکریا ادا کوم
ګرانو کتونکو دې وخت کې ما سره هغه ملګري موجود دي چا چې دا روغه ارینج کړې وه چا چې د چا په منځ کې چې دا مخالفت راغلی وه هغه کسان سره نن موجود دي. راجا کوثر حیات را سره موجود دی چې هغوی سره به خبرې اترې کوو. لاول تاسو ته په دې کامیابه روغه باندې مبارکي در کوم. ډېره مننه. دا راته ووایه راجا ورور چې تاسو دا نن کومه روغه را جوړه کړې ده دا د روغې دا ورانه جوړه شوې ده څه نه وه او روغه هم په کومه طریقې سره وکړله؟ د ټولو ناول خو صمد خانه زه ستا شکریا ادا کوم چې ته په نیمه خوله باندې لکه موږ له هر ټایم حاضر بل دا روغه چې ونه دا لکه د مرګ جوبلې روغه او دا یارس وروری دی په ده به چې لکه هر قسمه سړی تلی راغلی دی ده ته منتونه خو لکه د ده هېچا دغه ونه کړو بیا په اخره کې ورته موږ ونښتلو موږ خپل کوششونه وکړلو زموږ کوششونو بیا رنګ راوړو الله دې دله عزت ورکړي ده دا هغه شمله کومه دغه چې وه د عزت هغه د موږ ته راپسر کړله او ده زموږ خبره ومنله خدای پاک هغه روغه وکړله نو الله پاک دې دله د دغې اجر ورکړي او نور مخلوق ته هم زما دا خواست دی چې لکه د انسانیت خدمت کوئ په دې کې چې کم سکون دی والله که داسې سکون بل په هېڅ شي کې نو لکه زما تاسو دا خواست دی چې لکه د کم ځای کې داسې ورانې جاړې څه بدۍ نو لکه کوشش کوئ په هغې کې د دوو تنو سوله راولئ په سوله باندې الله پاک خوشحالېږي او انسان ته په یو ډېر غټ سکون میلاویږي. ډېره مننه راجا وروره. ګرانو کتونکو دې وخت کې ما سره ارس روری هم موجود دی د چا نه چې مړی شوی هغه هم را سره موجود دی خو هغه ته هم سلام په دې پیش کوم چې هغه داسې یو غټ خپل بچی هغه فی سبیل الله وبخو نو دلته کې موږ سره ارس روری دی د ټلګرام مخامخ شی راته لاول خو ستاسو عظمتونو ته سلام کوم چې تاسو دومره غټه م وکړله او دومره په فی سبیل الله تاسو دا روغه وکړله خپل تاثرات راته بیان کړئ. تاسو ته هم جي موږ شکریه ادا کوو چې تاسو زموږ دې ځای له رالی او تاسو دا غټه مهرباني ده موږ ته دا زموږ داسې یو واقعه راغلې وه چې داسې د مرګ جوبلې معامله وه په هغې کې چې کوم دی نو داسې ډېر کسان تللي راغلي وو څه کال یو نیم دوو ته قابو شو خو لکه ما چاته دا نه وي چې یا ښه دي یا بد دي لکه داسې ډېر قم پکې راغلی و ډېرې جرګې پکې راغلې وي خو لکه ما څه نه کړلو بیا زما دا ورونه دي د عرفان او د راجا دو شروع شو چې یاره پلان کې موږ د الله د رضا لپاره تا ته سوال کوو یو پیره نه شوه دوه نه شوه درې نه شوه اخر زه د مجبوره کړم ما وایي چې فی سبیل الله د الله د رضا لپاره ما تاسو ته بخانه وکړه بس چې کوم ځای خپله معامله کوئ او خپل لینډ او خپل علاقه راوباسئ. خلکو ته به څه پیغام ورکړې بهانه کې تاسو سکون میلاوي شوی دی چې وروره که د دنیا هغه سر لځي او که دې سر لځي دا یو خبره درته کومه د سلو مړو نه یوه روغه جوړیږي کو د چا ټوټه پوټه معاملې نو دا راغونډول غواړي په څه طریقه باندې د دې نه نور مجید لکه نور زیاتیات جوړیږي بل د دې خلکو د خدای قدر وکړي چې دوله دومره منډه تړله ووایي په دې تنګ وخت کې د یو سړي روغې ته کښېني او دغه ته کښېني یو سړی رضا کې دواړه پریک په منځ کې کښېني او بیا دومره خدمت وکړي بیا دومره تاوان وکړي دا ډېره غټه مننه ده مطلب ته ورسېدی او موږ هر ته دا خواست کوو چې د هر سړي په منځ کې کوشش د جوړي ضرور والی والسلام. ډېره مننه. ګرانو کتونکو دې وخت کې ما سره زما بل هغه ملګری په چا باندې چې دا چا چې دا قتل کړی او چا چې دا ظلم کړی هغه هم را سره موجود دی هغه هم پوښتنې کوو. لاول ته مبارکي در کوم چې روغه دې وشوله. خدای پاک دې وبخښ تاسو ډېره مننه چې تاسو ډېر خپل قیمتي وخت موږ له راکړو. دا راته ووایه چې کله مو تاسو نه دغه غلطي د نه وشوه دغه ظلم زیاتې د نه وشو بیا تاسو پکې جیل ته لاړئ د جیل کې وروسته تاسو پسې منډې تړلې چا والې؟ موږ پسې منډې تړلې داسې خاص کر څوک نه خو بیا زموږ د ملګري عرفان اکبر صاحب او کوثر حیات راجا صاحب د KKK تنظیم غړي چې کوم دي دې مرسته شروع کړه او دې منډې تړلې شروع کړې د ډېرې منډې تړلې 4-5 میاشتې والې دې په فریقین پسې هم لاړل هغو ته هم کېناستل یو پیره نه دوه پیره نه بار بار بتلل او هغه په دې روغه باندې مجبوره کړو بیا چې کوم عدالتي دفتري کوم کارونه د هغې دپاره هم دې منډې تړلې والې هلې ځلې وکړې خپل تاوانونه هم وکړل خپلې پیسې هم لګولې دي او هغه ټول کار چې ونو دې راغونډ کړو او هغه روغه جوړه وکړه زه د دې په مرسته سره د الله په مهربانۍ سره د جیل نه راووتم او نن دا کومه غونډه چې وه دا هم بیا دوی جوړه کړه او دا خلکو او دا دوی د انساني خدمت لپاره د هر ځای ته دې منډه وهي او دې له دې خدای پاک نور هم توفیق ورکړي چې داسې روغې جوړې او په داسې مسلو کې دې شریک شي. خپل پیغام څه ورکړې کوم کتونکي چې موږ ګوري هغوی ته څه پیغام ورکړې؟ کتونکو ته زه دا پیغام ورکوم چې د شر شاتار نه د مرګ جوړلو نه او د دې نه ډېر غټ نقصان جوړېږي چاته چې نه یې پته په چا نه یې راغلی هغو ته پته نه لګي خو چې په چا راشي هغو ته پته ولګي دا ډېر غټ یو نقصان دی دا د تباهۍ یو سر دی دا خاندان تباه کوي دا کور تباه کوي دا مال جان تباه کوي د چا که په ژوندونو کې یو بل سره خفګاني مرګ جوبلي هر څه چې نو هغو ته زه دا یو پیغام ورکوم چې په ښه طریقې سره د الله د رضا دپاره په انسانیت په توګه باندې تاسو یو بل سره روغ شئ او روغ جوړې وکئ او یو بل مه ذلیله کوئ دا د ضلالت یو ژوند دی روانه جوړه او کم نقصان چې دی په دې کې ډېر غټ نقصان دی د دې کوشش مه کوئ. ډېره مننه
ګران کتونکو تاسو د روغې والا او چا چې روغه کړې ده چا په منځ کې چې تنازعه راغلې وه تاسو د هغوی خبرې ترې واورېدلې نو په دې باندې زه د KKK تنظیم یو جهان مننه کوم او د خلکو نه دا غوښتنه کوم چې تاسو ټول د KKK تنظیم سره سات ورکړئ چې دا تنظیم نور هم په مخکې لاړ شي دغه شانتې د خلکو په مسایلو کې دوی انوال شي دغه مسلې ختمې کړي امید لرم چې زموږ نانې پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي د راتلونکي یو بل پروګرام پورې د کیمرامین عجب خان سره سمد انجم له اجازت راکوي په لوی الله مسپارم د الله په امان Allah